بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، زمنگا نننے بیان دیو تاریخی واقعی سر تعلق لري، دا آغا واقعی سر جاغی انسان تا او مسلمان تا دا صبر تعلیم ورکی، او دا خبر و تخیی چه مصیبتون که سمرم رایشن تبا صبر که دا اللہ سبحانه تعالی دا پارا او دا مؤمن شان دے. آغا واقعی چیغا هر مسلمان تا هر زمانه کی و هر زی کی مخی مخی تا کیگی او رای دیگی و تا آغا واقعا چی پاگی که غط عبرتونه دی، پاگی که غط درسونه دی، دا آغا چا دا پاره چی دا غزل جونده، او دا آغا چا دا پاره چی آغا سوچ که بخبره که دا آغا واقعا چی دا اسراء و دا معراج دا واقعینا مخی دا پی خشی و آغا واقعا چی آغا دا نبوتنا دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا نبوتنا یا غط دا پیغمبری دا ملاوی دونا لس کال بعد یا پلسم کال دا واقعا راغلی و آغا واقعا چی باغی که آغا انسان رای دیگی یا دا واقع دا داغ دا دا واقع داغ دا چا غی تربیت کرده دی امت مربی الامه اغا واقع دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم سپر تایف دا دا سپر رسول صلی اللہ علیہ وسلم سنگ کرده و ولی کرده او ال تسشیو دا رسول تا بوسونه دا انسان پا دماغ کی رایزی نمانگو پا اختصار سرا پا مختصر طریقی سرا دغا واقع بینو و داغین درسونا پار برز دا خبر کوما مقصد دا نده چه قصه بیان شی و مزهو کی، مقصد دا قصه بینوال داغین عبرت اغسته، یعنی دا واقعی خو بریلیانو بیانه او پول و تجاری سمین و تلقی شیگانیم ذکر کئی دا نور بیدتیانیم بیانه خو اوچت انسان آگه ده چه واقعه ووری ده غینه عبرت واخده ده غینه درس واخده در رسول صلی اللہ علیہ وسلم هر واقعه زمون خواخده کمی چه واقعه زمون نده خواخده اگر تو سیرت زمون خواخده خو سری پدی حکار نکی اجتدائی چه زمان ده غی سیرت خواخده خبر ختمه شو ما تا دیسه مسلمان و خیچی زن تا مسلمان وی واقعه ده وی چه در رسول صلی اللہ علیہ وسلم ده پلانی طول وی زمان دا سیرت خواخت خو باز پاکی بیا با دی سیرت پانی عمل کی دا طول خواخت خو عمل والا باکی باز خرک تی کوشش کوئی چی رزان ناگ عمل والا جوڑ کی صرف اسی دا پخلبانی دا محبت تش داوی مکوی عملی کار پکار دے اللہ سبحانه تعالی مولد آگی توفیق راکی دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم رحلا تائف تا و دا آگی سفر تائف تا دیر عجیب سفر دا سفر با دیسی وقت که رسول صلی اللہ علیہ وسلم مکو چی دا آغا ترمر شو ابو طالب او رسول صلی اللہ علیہ وسلم اتاستا پدر چی آغا یتیمو نمور بخیٹو چی پلاری مر شو بیا دشپگو کالو چی موری مر شو بیا تقریبا دا تو کالو چی نکی مر شو عبد المطلب نو بیا پاتی دی ترتا شو ابو طالب چی ابو طالب چلین در رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر دفاع کی سا کمی ندے کڑے خب کوشش آگے کڑے جی ریخ پر وارد دفاعو کی بلکہ دائی منلم چیزا ما دیر وارد دین حق دے خوزر دے خلکو یہ ملامتیاں نہیں ریگا ما لیکن ان سبا دیر خلق دے منگتا پتر چیز دی اہل حدیث و سلفیانو یاد دی منگتا وابیانو دی وابیانو خبر برابر دی خدا دے چی کیلی کی مسئلی جوڑی خلق بیوی تسکی و بل دین تو نور مسئلے ہوئی گورے دوی برابر یہ دیکھ بارا خبر دلیل ابلو جو کس ماں دا ٹیلیفون ہو کو دا پاکستان نا دوان سلیمہ سلوکلو اوشیر سب سنگے خیمہ خیمہ الحمدللہ
شیخ صاحب ویزه ستا بیانونه ما اوریدلی زما ستا بیان او ستا تلاوت ډېر زیات خوښ دی خو چې دا خو ما کېدی شي ماته زما غلطي ښیي زه په دې خوشحالېږي چې ما ته ته پلاني بیان کې خطا شوی او ما خو څه وي ارمان چې ته مقلد وې نو بیا به تاسو زما مینه ډېره زیاته وي ما په دې خبره وخندل ما زما دا بیان چې ستا خوښ دی دا په دې چې زه غیر مقلد یم ځکه خو ستا خوښ دی که نه چې زه مقلد شم په دې چې بیان نشم کولی بیا خو هغه ماته یو حدود د کرخه راښکودی شي وایي دې کې به دننه لېږي بهر ته به نه ځي نو بای کې دننه خو یو څو خبرې خو د پوخانه مونږ وړو دا خبرې چې په تا خوږې لګي دا په دې لګي چې د قرآن او حدیث خبرې دي دغه صفا دین دی نو خبره مې دې پورې کوله چې وګوره د رسول الله صلی الله علیه وسلم دې تره ته د رسول الله څومره دفاع وکړه خو دا ملامتیا د لاسه هغه ایمان نه راوړو نو جهنم کې دی او دومره د رسول الله په ملګرتیا کې د مضبوط ولاړو چې څو څو پیری د قریش په سیلاړو د مشران هغه د قریش په سردارانو کې په مشرانو کې څو څو پیری په سیلاړو وي چې ته د خبر وره منک نه بیا و دغه د خبر وکړه د خبر وره دې د وی چې دوی ته د هغه وخت پورې سني شي ویلې چې څو پورې ژوند دې مو کړه چې ما په خاورو کې ډډه ولګول نو بیا زستا دی پانی شم کوله مطلب چې د مرګ پورې بزیلېږي او د مرګ پورې دغه دفاع وکړه بیا چې کله قریش دغه محاصره وکړه خوراک مرګ هغه ولا نه ورکو نه خو اوس سپینګیره سړو بد دغه نه وصول هغه کې هغه بدن خه کمزور شه دغه نه وصول زما د ابو طالب مړ شو د پر رسول سم لري غټ غم راوي او قریش ته لار سه شو لار وته کولاو شو نو هغه قسمه قسم تکلیفونه د رسول سم لور کړی دی او په دغه منځ کې یو دوه درې میاشتې بعد د رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه قدردان بی بی خدیجه رضی الله عنها ته ولاړه انت سوچو کیزا یو سړی دی هغه په یو علاقه کې دغه یو څو ملګري مصیبتونه او سختي به ډېرې دي کوم خاص سړی چې ورسره ولاړ دی ابو طالب مشر هغه ته لاړ کومه ښځه چې ورسره ولاړه ده هغې ور خپل مال ټول ورکړی و هغې به ډاډه کوو او تسلی به ولور کول لکه څنګه چې واقعه د وحي نازلېدو هغه د کله وایي نشي کېدی الله ته نه خرابوي نو د تسلی به هغه زنانې ته م لاړه دا څومره مصیبت و په رسول الله باندې ځکه دې تعام الحزن وي غم ولا کالو ده رسول الله باندې غمونه ډېر شي قسمه قسم تکلیفونه شروع شو مانځه ته نه پرېښودو په لارو کوڅو کې به یې تنګو په لاره به روان و خاورې به ته ورغوزر کړې دی سر ته کور ته به رسول الله صلی الله علیه وسلم راغی هغه صابر انسان به کور ته راغی نو د هغه بی بی د هغه لور فاطمه رضی الله عنها هغې به د پلار له سر او د ویښته دا به پاکول او جړل به نو رسول الله صلی الله علیه وسلم جاړه مه ان الله مانع اباکی الله سره پلار دې پاکی د هر څه برابر شي قسمه قسم سختي په رسول الله باندې رالی په دې ټیم کې رسول صلی الله علیه وسلم سوچ کو چې دا زه پرېږدم بهر ته بوځم بهر به داود کارو وکم او بل دا چې دا خلک به بدل شي علاقه به بدل شي دا د رسول صلی الله علیه وسلم یو طریقه وه او دې چې رسول صلی الله علیه وسلم داعی ته دا خبره ښیي چې د داود ته پاره ګورې یو ځای نه دی چې ته صرف خپل ځای کې نه شي بدل د داود کوم بل ځای کې نه داعی ته پاره دا ټوله ځمکه چې د رب العالمین ته دا داود ته پاره ده بل دې چې دایې لپاره ټیم نشته چې دې به ابته داوود کوي دې به لسو ورځې کوي دې به شل ورځې کوي دې به دوه کال کوي نه دې به د مرګ پورې داوود کوي د به دې واقع کې د درس پروت دی رسول الله صلی الله علیه وسلم سوچ کو چې زما خو چرته لاړ شم طائف غوره کو طائف به دې غوره کو ځکه چې دا یو غټ مرکز و د قریش د مشرانو د قریشیانو د دوی ځمکه د دوی پټي تجارتونه په دغه ځای کې وو خاص کر د ګرمۍ په موسم کې به دوی چر د ګلو طائف ته به دونه رسول صلی الله علیه وسلم سوچ کو چې الته بلار شه ځکه داخل کو دي قریش سره رابطې دي بل ته دوی خپل ځمکې دي زیرا زی رسول صلی الله علیه وسلم چې کې دي چې الته څوک مونږ ته میلاو شي چې زمونږ سره مرګرته یو کې به دعوت کی او روان شو په دغه رحله باندې د طائف رحله او زده ویما دې رحلې مبارکه الطائف امال و آلام امال و آلام د رسول الله صلی الله علیه وسلم امیدونه و آلام او دردونه
بدیر رحله کې د رسول سم امیدونه دي او بدیر رحله کې د رسول سم دردونه دي تکلیفونه دي غمونه دي نو بل طرف ته د رسول صلی الله علیه وسلم امیدونه دي. سفر شروع کو زمونږ خوږ پیغمبر زمونږ امام صلی الله علیه وسلم په سفر باندې روان شو او د ځان سره څوک روان کو؟ زید بن حارثه رضی الله عنه. دغه یو کس ځان سره روان کو او هغه داسې و چې لکه د رسول صلی الله علیه وسلم یو قسمه دفاع دپاره و چوکیداري دپاره و د مرستې دپاره د دوه کسان روان شو او دې ته وایي د داعي جذبه چې سړی د الله دین طرف ته دعوت ورکوي نو هغه به دا سوچ نه کوي چې ما سره ملګري څومره وي ځکه که په سرونو پسې روان شو که نه چې زما درس څومره خلک اوري او څومره خلک زما خبره مني نو ته به سره دعوت ونه کړي. حق پرست کس ته زه دا وایم باطل پرست سره خلک ډېر ملګري کېږي خو د حق پرست سره خلک نه ملګري کېږي. رسول الله صلی الله علیه وسلم او زید دوه کسان روان شوي او روان چېرته دي؟ طائف ته چې هغه تقریبا د مکې نه 50 کیلومتره لرې دي. او عجیبه خبره ده چې رسول الله دا سفر پیاده کړی د دواړه پیاده وو او دې وجې نه پیاده چې لکه قریش ته څه پته ونه لګي چې دی د مکې نه وځي نو چې پیاده وځي نو د هغو بدا دغه نه راته چې رسول الله صلی الله علیه وسلم لرې لاړ بیا به یې تنګوي په لاره کې نو د هغې د لاسه رسول صلی الله علیه وسلم په دې مبارک قدمونو باندې 50 کیلومتره لاره د پیاده وهلې او زید رضی الله عنه سره وو. تاسو سوچ کولی شئ چې رسول صلی الله علیه وسلم ته به په دې سفر کې څومره مشقت میلاو شوی او څومره به ستړی شوی او قربان دی په هغه باندې زما مور او پلار چې زمونږ د هدایت دپاره مونږ ته د حق خوړو دپاره او زمونږ جنت ته نږدې کېدو دپاره او چې د جهنم نه مونږ لرې شو د دې دپاره هغه دا سختې تېروي او دا اوږدې اوږدې سفر یې هغه پیاده کوي او د طائف لار ابو دې ګاډو کې چې اوس مونږ لاړ شو د میقات نه چې ځو طائف پورې مکې پورې نه هغه پورې غرونه دي چې ورانه اونته کې لاړ نو چې دا په هغه ټیم کې څنګه وه او په دې کې به شپې ورځې راغلي. رسول صلی الله علیه وسلم روان و او 50 کیلومتره لارې وواله. دا ټول مصیبتونه او دا ټولې سختۍ د څه دپاره وې؟ آیا دا د دې دپاره وې چې رسول صلی الله علیه وسلم یو مقام حاصلو؟ دا د دې دپاره وې چې رسول صلی الله علیه وسلم ته شهرت میلاو شي؟ دا د دې دپاره وې چې طائف والا سره په مال کې شریک شي؟ یا دا د دې دپاره وې چې طائف والا دله ښکلي جنې ورکي؟ یا داسې شهوت دپاره تو والعیاذ بالله د رسول صلی الله علیه وسلم یو مقصد او غدا چې خلق د تیرونه رڼا ته وځي. دغه د رسول صلی الله علیه وسلم مقصد دین او عقیده خورول د رب العالمین د دین عام کول دا د رسول صلی الله علیه وسلم مقصد. طائف ته رسول صلی الله علیه وسلم ورسید چې کله طائف ته ورسیدو په دې سختو مصیبتونو کې بعد جهد یا بعد جهد طویل دې سخت د سختې نه بعد رسول صلی الله علیه وسلم دا سوچ وکړو چې ثقیف قبیله هلته مشهوره قبیله ثقیف قبیله چې د دوی د مشرانو سره به میلاو شمه نو مشرانو کې چې کله لار وځي نو کشران برابري. دا ګوره بل درس دی د چا دپاره؟ د داعي دپاره چې ته به د قوم مشرانو له ډېر اهتمام ورکې په دې وجه کې چې د مشر خبره چلی نو مشر چې ایمان راوړي نو کشران د هغه نه متاثره کی او چې کشر ایمان راوړي یا دې چې کمزور انسان ایمان راوړي نو د هغه د خبرو دومره اثر نه کوي. په دې وجه به رسول الله صلی الله علیه وسلم دې غټ غټ خلکو توجه ډېره ورکول نو الله ول زورلم بیا ورکړی وي عبس وتولى ان جاءه الاعمى. کله چې عبدالله ابن مکتوم رضی الله عنه راغی او د رسول سره ته پوښت کو رسول سره جواب ورنه کو ولي چې د رسول سره د قبيلو مشران ناس د رسول سره سوچ چې لکه دا زمو خپل مرګره دی بیا به ته پوښت کی خو کو دي کسانو ایمان راوړو نو غټ خیر به خور شي نو کوشش دا پکاري چې مشران را ټینګول پکاري مشران به د دین نه متنفره کې نه او چې مشر د دین نه متنفره کو دا کشران د په لار باندې زی. رسول الله صلی الله علیه وسلم د سوجو چې ثقیف قبیله مشران سره زموږ ملاقات وکړ کومه غوته خپل خبره وکم چې دغه دین دی رب العالمین زره لګلمه
دغه زمون دعوت دی دغه زمون خبره چې څنګه رسول الله صلی الله علیه وسلم او د درې کسانو عبد یلیل او مسعود او حبیب او دا بچیو د عمر ابن عمیر الثقفی او چې خلکو دا اوس سره کېناستو هغوله دعوت ورکو پوه کړو په دې دین باندې. ګوره د رسول صلی الله علیه وسلم الله اکبر دغه دې کوشش او محنت ته او د دې جذبې ته وګوره. ځکه بل کس چې ته خپل علاقه پرېږدي د دې داسې چې خلک یې تنګوي نو د بل علاقې ته چې لاړ شي نو هغه به ډېره نرمي کوي او غلی به کوي ډېر وخته پورې چې زه په دې علاقې کې ځان له ځای برابر کړم. خو د دې ځای نه رسول صلی الله علیه وسلم داود ته لاس ووتو له مکې نه او هلته ډایرکټ داود شروع کړو. دا سوچ یې نشتي ګوره چې دوی ما وباسي، نه دا سوچ دی چې دوی به ما له ځای راکوي که نه به راکوي، نه دا سوچ دی چې زه به خورم او څکم څه، نه دا سوچ دی چې دا خلک به ما وژني او که څه به کوي. دغه ټولو کسانو ته ګوره زه بار بار هم ده چې یېري چې موږ سره درسونه کې نه شي بعض نیم کس به وویني د یېرې ډزې د یېرې ډزې ولې نه کېنه کې د رسول صلی الله علیه وسلم په عمل هغه شی څه به هغه وایي چې پلار راته وایي چې به میراث کې به د لیسنه درکوم. صحیح ده، نو که اوس رب العالمین وایي چې به جنت کې د لیسنه درکوم بیا دغه به غټې کې د پلار پلار به میراث باندې څه کوي مبارک شه تاته سلام علیک ابراهیم علیه السلام په شان میراث دې ته پاتې شي مال دې ته پاتې شي د رسول صلی الله علیه وسلم طریقو نشي پاتې کېدی. بعض به ملک نه مجبورې او بعض د عادات نه مجبورې او بعض د سابیاق او د مولوی صاحب نه مجبورې. الله سبحانه وتعالی دې د دغه قسم صفت نه موږ لري ساتي. مو خدای ایمان دی چې د رسول صلی الله علیه وسلم خبره را ورسېده او مخامخ سوکمو کائنا من کان کائنا من کان چې هغه د الف نه د یا پورې سوکومي او هغه زموږ خلاف ورزي کوي نو کوي دی خو موږ د رسول صلی الله علیه وسلم خبره نشو پرېښودی. رسول صلی الله علیه وسلم لاړ. دا سوچ یې نشي چې خلک به خپه شي، خلک به مې د کلي نه وباسي، خلک به مې ووایي، خلک به مې مړ کړي. دعوت یې شروع کړو، هغوی پوه کړو په دې عقیده باندې چې ګوره یو خالق دی، یو رازق دی، نو یو اله یو معبود دی، همدغه دی، د هغه بندګي کوي، هغه ته راواپس شي. هغوی به د ده خبره څه منلی وی چې د هغوی سره د هغوی خپل بت پروت و، د سقیف قبیلې بت کوم یې و؟ لات. لات بت د هغوی سره دا یو مشهور بت و چې د عرب به د لرې لرې نه د ګرمۍ په ورځو کې راتلو دې بت پسې، او په دې بوت باندې د هغوی کاروبار روان و. لکه چې د بهر نه چې کوم کسان راشي خوراک به کوي، څښاک به کوي، اوسېږي به، ضرورتونه به وي، نو دا علاقه پې څه ده؟ علاقه پې ګرمه ده. نو چې اوس دوی دا خبره ومني نو څه به پاتې کېږي؟ بیا خو پیسې راغې ختمې شو. لکه نن سبا دا بعض کسان وایي یار وایي دا بریلیان ولې زموږ خبره نه مني، ولې دا پلانې بدتي نه مني، ولې دا کوډګر او جادوګرې نه مني؟ جواب موږ دا ورکوو چې ستا خبره ومنله بیا خو دا کاروبار بندي دغه د کاروبار ټول روان په دې قصو باندې دی. نو چې دغه ختمه کړي، چې دا قصه ختمه کړي، نو بیا خو ټول کار وران شو. ځکه یو واقعه یو قصه به د ذکر کړو. وی د باچا لور وه، لور دی او باچا لور وه، او هغې وی چې چا ماته قصه کوله او اوږده قصه یې کوله نه ختمېده، نو د هغه سره به زه واده کړم مسلسل، او که چا په منځ کې قصه دې ختمه شوه نو بیا به یې وجنم. دنیا کسان په دروازه ولاړ دي، موږ به قصې کوو. اولنی کس را غریب قصه شروع کړه، کوله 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 کوله، بخرې نور څه نشتې لاسې دې څه ونی بس دوی سره ته ووایي. دویم نه درې نه یو به کې راغی هوښیار او ته وي ته څه قصه کوې؟ قصه دا ده چې درې توتیان وو. خو بیا یو اولنی توتی او بل دویم اغبل دریم او دا دریم نه توتیان دغه ولنه توتی چې د دې چې وال وته نه دریم بم دي چې وال وته دریم او روانه د قصه کوم چې ختمي بار بار په موږ کې توتی کده توتی بار او یو وال وته او توتیان درې وړه وو. اولنه مو دویم دریم لګي د قصه دغه نه ختمي ناغه جری وته وی چې زموږ د دماغ د بي توتيانو باندې پاخه کړی چې د بل خبره کوي. ناغه ته کې توتي ټکې مې پرې خو به خورا سر وې په دې توتي په زموږ کار روان دي. نه دا مشرکین دوی خپل کار نشي پرې خو دې کده دوی پرې خو دې به خو دې کاروبار ختمي به خو دې هغه ارسلو ختم شي بیا به دوی سکه
او کمزور ایمان دی کنه چې واستاویز نه لیکم نو ویزه بس کوم چې کوډه او منتر نه کوم زه بس کوم چې پیری مریدینه کوم زه بس کوم او چې دې جمعه ته ما داخله کوو شړی نه زه بس خورم کده دانی په ما باندې داخله بندګی زه بس کوم د دې بازو خلکو سوچ نو هغه څنګه رسول الله صلی الله علیه وسلم دعوت منلې او د هغه په علاقه کې دا بوت پروتو لات بوت چې دا هغه مشهور بوت رسول زما غول دعوت ورکو چې تاسو په سعودي کاروبار نه کوئ نو سعودي هغه څنګه پرې خو دی چې سعود خو باو کې دا وبره ګونو کې دنه پروت هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم خبره ونه منله پر رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې رد کو ډیر قران رد کو پر رسول الله صلی الله علیه وسلم پورې وخندل یو کو سره خبره ونه مني زه سیده خو چې سره واپس په جواب کتاب ور وخندې او مزاق د پوری کړه د بیا ډیر یو غلط کار دی نغو ته دوي چې د درو نه ناسو نه دی اولنی وته دوي یره کته پیغمبري او الله را لګلې نه زبه د کابي د غلا پوښلو مزاق پوری وکړه د دوی مو ته وي ستنه له بل څوک نو چې الله را لګلې ته وي را لګلې نو د درې مو ته وي چې تاسو سره خبرې نه کو زګی کتر الله د طرف له پرشتیا پیغمبري نو بیا خو تاسو سره خبرې کول او په تمه رد کول او خطرناکه خبره ده او کته چې ته دروغجنې نبی امر نه دی په کار چې دروغجن سړي سره خبرې وکړ تاسو سوچ کولای شي چې یو ناشنا سره به علاقه کی او د خپل کور او قبیله او د مرګرو نه لري او صرف سره یو انسان دی دغه سره د ټولې خبرې کیږي او د خلک بوري خان دی د دوه بده کټین کې صحیح احساسات سبا دا سوچ خدا غی انسان دی چې رب العالمین په قران کې د په جون باندې قسم خورلې لعمرك انهم لفي سكرتهم يعمهون پیغمبر وشتا په جون مې قسم الله چې چا په جون قسم خورو دا معمولی سره باندې دا وسو کې او چت سره تاسو همت تاسو عزیمت او داسې اراده چې یو یوازې ناشنا سره اوس ری بل دویم کس دی بس او هغه هم څه زورور کس نه دی زید بن حارثه څه زورور کس نه دی څه د قبیلې مشر نه دی مالدار نه دی چې زه دی به څه مرسته وکړي خو غریب دغه مرسته به کوي چې که د لاس خپې څه دفاع راشي نه دا به کوي دا خبره چې هغوی رسول صلی الله علیه وسلم ته وکړه نو رسول صلی الله علیه وسلم اغو کنزلې او بدرې دې شروع کړې نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته سیدا خبر غوته سنن زما دا خبر نه مني خو دومره وکي چې په ما سو خبر وای ما زګي کوم کې ولا خبر شو ناغو به بیا خسو خریا او دغه ډیره کې جا کسل ته تل جوال ته لچا خبر نه ده مني خو طائف والو د عربو هغه اخلاق په غټین پرې خو دي چې د عربو مشهور اخلاق دي او ناشنا سړي سره مرګرتیا کول دا غو په جاهلیت کې هم کوله مل مستیا دا به په جاهلیت کې کوله غړ غړ دیګونه به باندې کړی چې سړي بوته پوړی خو دی خطو بوته دا چې مل مستیا به دوی کوله خو په دې کې دی خلکو هغه اخلاق هم پرې خو دي چې سړي کم شي کم سید ته صداقت دعوت نه مني خو دومره خو کې چې هغه چیرې د سوي په دې عملو کې څوک به مخبره وي ځکه چې دعوت نه مني خو اکرام الضیف یا اکرام الغریب یو ناشنا سړی راغلی دی دغه عزت کې دې کسانو په دې کې دا اخلاق هم پریښودو او یو نیچ کاری وکړو چې مکې ته خپل کسان ولېګل او هغوی خبر کړو چې ستاسو کس خپل تر راغلی او دا خبرې کوي او صرف ارمان چې په دې باندې اکتفا کړی په دې اکتفا ونه کړه بلکې ماشومانان او دغه چې کوم غلامانو مریانو وینځي وی چې سمو او کوم چې قواقلانو په تعریف کې لیونی وسیبو هغه ټول ته امر وکړو هغه پر رسول صلی الله علیه وسلم یو اعلان وکړو په تعریف کې چې راوځي ټول نو مشران خلک او ټول خلک راووت او دوه صفونه جوړو بلارو باندې چې وبې دې تر تر وبې دې تر تر لاري کوسیو د دې کې او دوی په کانو باندې ولې دا سید دغه دوه کسان روانو او د هر طرف نه کسان نه کم کم کانی نه وتزان بچکی او دغه ستا لار ته به لار زی او دفاع لپاره بل څوک نشتی خو رسول الله صلی الله علیه وسلم د زید رضی الله عنه
نو دوی بدغه ټیم کې روان و، به د کاڼو ویشتې کېږي او هغو به ورسره د کاڼو ویشتو سره کنځلې به ورته هم کولې او بدې ردې به یې وي. قربان دي شي زما مور پلار په خوږ پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې چې هغه به قدم اوچته و لګو نو هغه به په کاڼي لګېدو او دا ټول جسم په دې وینو تک سور شو تر دې چې د پیزار هم د وینو نه ډک شو. او زید بن حارثه رضی الله عنه، الله اکبر، نو دیسې ایمان او جذبه به مونږ د کوم ځای نه راوړو، دیسې غیرت به د دین دپاره مونږ د کوم ځای نه راوړو. کوم چې به زید ردان کې و نو هغه غریب د خپل کوشش مطابق د رسول زم نه چپ چاپېره تاوي چې رسول صلی الله علیه وسلم ونه لګي، نو چې دې خی ته راته راتاو شي به ګس به لګي چې ګس ته راته به خیر وي، خو خپل کوشش کوي نو د ده دا سر یې ډېر سخت زخمي کوو. بلکل داسې یو غټ پر هر پکې وشو چې د وینې چې داسې راماتې وي. رسول صلی الله علیه وسلم روان دی او تاسو په دې ټیم کې سوچ کولی شئ چې رسول صلی الله علیه وسلم ته اوس دوه مسلې دي. یو خو دغه سخته ده چې بدن خرابوي، وینې ته به یي کاڼي لګي، او دویم هغه سوچ دی د خپل تره مبارک ابو طالب به ورته هم رایې دي، خپله بیبي خوږه بیبي دي تللې ده هغه به ورته رایې دي، خپل خپلوان خپل ملګري کوم چې په مکه کې هغوی ته عذابونه ورکړی کېږي سختې بیروني هغه به ورته رایې دي. په دې خبره به سوچ کړي چې ولې دا خلک زما خبره نه مني، دی په دماغ کې پرته ده. د دا خو د رسول صلی الله علیه وسلم هغه سخته ده چې په هغه باندې دل نه تېرېږي، خو د هغې سره سره ظاهري سخته ده چې بدن یې زخمي کېږي. دا هغه پیغمبر دی چې دا ټول هر څه ګورې زموږ دپاره کړي. او زه بیا تاته څه ووایم چې ته دې پیغمبر په صورت عمل نه کړې، ما زه اوس الفاظ نه شي زه تاسو ته ووایم چې سړی بیا به وایي چې نه زموږ مذهب جدا دی او زموږ د علاقې مسله جدا ده او زموږ مولوي صاحب جدا دی، او زه ورته وایم پیغمبر صلی الله علیه وسلم دې شي کړي، نو زه دې سړي ته نور څه ووایم چې په طایف کې هغه ستا دپاره کاڼي خوړلي، د جسم یې زخمي زخمي شوی دی، او ته دومره نشي کولی چې د هغه په سنتو باندې عمل وکړې، دومره محبت هغه زموږ سره. نو خو دې دپاره کوي چې د دین ورسي. ان طایف ته هغه ولیدلی چې د دین مسله نه وي، قریش و د رسول صلی الله علیه وسلم مکې نه ویستو، بلکې هغو خو دا منله چې په دې زموږ په دې علاقه کې پوره علاقه کې د دې سړي په شان رښتینی او امین سړی نشتې، او د په شان اخلاقي سړی نشتې. هغه اخلاقي سړی دوی ولې چیرو؟ خو دې دین د لاسه یې چیرو کړه، په هغه باندې سختې ټولې دین د لاسه راغلي، نور هغه ته چا څه وي؟ هغه د اوچت خاندان انسان دی، او مشران یې پلار یې ترونې نیکې هغه د قریش سرداران دي، هغه ولې وباسي شي؟ خو دا مسله ټوله دې لپاره وه چې هغه د دین بیانو چې مخې ته خلکو ته د دین ورسي، او دې دا خلک الله د ګمراهانو نه راوباسي او حق ته یې راواړي. نو مونږ خو صرف اوس خو مونږ سره اوس خو دا منه چې رسول صلم مونږ ته مخامخ دی او مونږ ته ویلي چې زما دفاع وکړي، او زه دې ملګرو ته دا خبره کوم لکه دا هر سړي مؤمن په زړه کې دا خبره راځي وي چې ارمان زه په هغه ټیم کې وای. دا په زړه کې راځي کې نه راځي؟ راځي. چې زه د صحابو په وخت کې وای، زه د رسول صلم په وخت کې دا په زړه کې راځي. زه ورته دا وایم دا سوچ مه کوه، ولې؟ ځکه چې الله غله دا خلک چاڼ کړي وو په ټولو مخلوقاتو کې، مونږ د دغې ځای لایق نه وو. دا کیسې مه کوه چې هلته وای. ما ته پته ده چې بعضې کسان ته د رسول صلم حدیث واورئ نه دا مخې رنګ یې تک ژېړ شي وتښتې ګیر ولګې، نو ته به د هغې دفاع په څه شي وکړي؟ الله وله دا خلک چاڼ کړي وو. زید رضی الله عنه چې د رسول سره په دې سفر باندې ځي، نو هغه د دې حقدار دی چې لاړ شي. زید رضی الله عنه کې ګوره خوا دې خوا نشتي، هغه ځان قربانۍ د رسول سلم لپاره، د کاڼي لګي او هغه چپ چاپېره د رسول سلم نه تاویږي او د رسول سلم نه د لاس دي شي تو کړي چې څوک یې ونه ولي، بیا هم لګي د هغې باوجود، خو هغه څومره چې د هغه طاقت وه هغه یې کوله. دغه شان په دې حال باندې دوی روان وو، او د رسول صلی الله علیه وسلم د دې مبارک قدمونو نه د وینې بیدې. نو بس په دغه ټیم کې دوی چې نه یو باغ ورته راښکاره شو، هغې ته ورننوتو چې دا باغ د عتبه او د شیبه و، او دا د ربیعه زامنو دواړه وروڼه وو. نو هلته رسول صلی الله علیه وسلم کېناستو په دې ځمکه چې دا وینې بیدې، نو الله ته شکایت وکړو، او رسول صلی الله علیه وسلم بس دا غم ډیر زیات شو.
نو لاسونه رب العالمین ته اوچت کړو. دې کې د زموږ لپاره درس دی که تاسو رسو کیو که نه یې، خو عرش والا یو رب دی، هغه ته خپله خبره کوه. اب ستا ملګرتیا کې خلکو ته مه ګوره، کیلې والا عقیب ته مه ګوره. ګوره کیلې والا عقیب چې لاړې، والله العظیم که حق دی لنه بیان کو، چېرته هم نشي بیانول. ځکه چې بیا کیلې والا عقیب والا سکې ته به اوس راغه سکې. عجیبه سوالونه رب العالمین ته وکړو، چې هغه به د کتابونو کې دغه دعا ذکر ده، او زه به یې ته ذکر کوم چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په دغه ټیم کې الله ته څه وویل، لاسونه اوجد کړي وویل: اللهم اليك اشكو ضعف قوتي. یا الله، زه تا ته د خپل شکایت در وړاندې کوم، او خپل کمزورتیا ته ته بیانوم. اللهم اليك اشكو ضعف قوتي وقله حيلتي. يا الله، کمزور یم، زما سره څه طاقت نشته، خو دغه ځای مو زه درنه سره راغلی، او دا حالات ولې هغه دا خبره کوي رسول صلی الله علیه وسلم؟ ځکه چې دا غرب ورته دا ویلي دي: أمن يجيب المضطر إذا دعاه. دلنا لو السوق دي تكلي يوصلي بني غم ومصيبة رجل تشغل توي وغول الدواء قبولك السوق نشتي يو اللادي ومصيبتوني قد تشغل وها استاد هر سبب بورك هر سبب دل برابرك وبشرط دي تستاوز الرابطة مزبوطي بدي شرط رسول الله صلى الله عليه وسلم دي دعاء او چلی والی خپل رب تا، او دا غنی غختنی وکلی ولی زکی چیم دا غرب دا خبر کی: وقال ربكم ادعوني استجب لكم. ستاس رب داوی چی زمان دعا گانی غواری زبا دل قبولی کما. و اذا سألك عبادی عنی فا انی قریب. اللہ وزنی جدیم سنگ نجدی دی اجیب دعوة الداعی اذا دعان. چی سوک چی سوک ولی اغوالا ورکی رب العالمین اغتا دا چغی وحی اغتا خبال حاجتون ورمخی کئی من پا دنیا بسی من دو پا دی انسانانو بسی یا اللہ را لاغ دواگانی من قبلی صرف دا انسانانو ملی دلی کمپنی دا و مدیری دا و پلانی دا و اللانی دا و باقو بسی کتا بردو چتا مگر رب العالمین تا خبال شکایت ونکو جاگا اللہ تقول جی اللہ بمک میں دا مسئلہ رہا گلے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سوئی: اللہم الیک اشکو ضعف قوتی وقلت حیلتی وحوانی علی الناس. یا اللہ وزدیج کی بخلقو من اسپک شئے مان. دا خود رسول صلی اللہ علیہ وسلم خبر دا خود آغا خبر دا خو رب العالمین خو دیرو چت کرو، او دا آغا دینداری دا خبال کمزورتی رب العالمین تا بیانی: يا أرحم الراحمين، أنت رب المستضعفين. يا الله يتذكر زور خلق ربي، وأنت ربي وتزما ربي، إلى من تكلني تما شات بريدي دشمن تمي بريدي يا ديزي كسان تمي بريدي جاغا زما سر الدشمني كي مات نخسار رسي. إن لم يكن بك علي غضب فلا أبالي. يا الله ذا كم سختي شما ترى رسي دا إيش خبرنا دا خو چې ته زما نه خفه نه یې. دا د رسول صلی الله علیه وسلم دعا ده چې له سختۍ څه خبره نه یې الله، خو چې ستا غضب چېرته په ما باندې نه یې. الله اکبر. رب العالمین خو به پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره دومره محبت کوي چې په دې باندې موږ پر بیان هم کړی و د الله محبت د رسول صلی الله علیه وسلم سره، او بای کې موږ بعض آیتنا و حدیثنا پیش کرو چه اللہ سبحانه وتعالی دے خفل پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سور محبت کے خدیج کیا داغوی چه اللہ تمہیں چاہتا پریری ایچ چاہتا ہم نے پریری رب العالمین بخفل اخفل پیغمبر تسوی: اِنَّا كَفَيْنَاكَ الْمُسْتَهْزِئِينَ. اے پیغمبر ایچ چاہتا زورت نیشتی لیکن خلق جتا پر رٹو کی جو لپارا سے کافی ہے ماں زبو سری صاحب کتاب کو اچھا تو ضرورت نہیں شیستا دفاع کی. اللہ خپل پیغمبر چاہتا نہ پریدی شیستا سوی دفاع گانے کوئی رب العالمین بخپل داغا دفاع کی: ان شان اکا هو الابتر. پیغمبر ستا دشمن بے خیر دے بتبا کی، او نا اگا بخپل پیغمبر بانی سختی راولی، او نا پی سخت خواہ
صوت يلا ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى من قبل تابع القرآن دي بارنا نزل كي تستريش نم دا دين دي بارا لقلي جستا مسلي ليريش رسول الله صلى الله عليه وسلم دا دواك ولله تا بيوتوي ولكن عافيتك هي أوسع لي خويا لا عافيت را دراكا يعني كدا مصيبتنا بما باني خو غط خبر دا جتر انا خبانه نوئي دي خو بيام عافيت را دراكا عافيت خلي دا مصيبتنا او دا سختنا ديزي گور دا تعليم رسول الله صلى الله عليه وسلم دراكو چي سخت چي بتاواني رأيشي دا دي سوچ مكو سوچ دا دي كو جرب العالمين بخبه وكا خوشانه بي او زمان دا دي سر سوچ نئي چي رب العالمين بخبه وكا خوشانه زمان دي سر سوچ دي چي زمان دا دنیا سحالات روان دي لكو مثال كي يوزين تا دا کار نووز دي چي زوزه دا کار نووز دا کار نووزه زكا چي تا مثال كي دا دين داري كي دا بدلتا نكي با کمپاني كي نو داري كي دا غالبون خلق سوچ دي چي دي ما دي زي نووزي دا خوبا زمان دوز زرائل دري زرائل تنخواه دا بس كي دا خوبا چي بند شنو بچي بمده شي زمان خزب دلوگي نمده شي زبا سكو مؤمن پا دي تم كي دا سوچي چي خير دي كار دي خراب شكو چي الله بخفيو كو خوشانه بي كما تا هر قسم مصيبت را رسي كو وجل كي گم پا كو توتي توتي كي گم خوبا چي الله بخفي او كو خوشانه بي دا سوچ پا كار دي دا اوچت انسان اوچت مسلمان جيسا دا سوچ او چرے کم زلی سیب دا خیٹی سر سوچی چیر دا خیٹی بڑ سنگ دکی گی و سنگ بنا دکی گی دا سوچ خورے دا غم شتی دا زناورو کنیش دی زناور دا خیٹی سوچ کی گی نکی اور دا چنچنے و کوتری سہر لچر تزی دو چی یوزی لاریش نو چر تزی دوی خوراک لنزی اگوی سرم دا خیٹی سوچ دی نو چی تم صرف دا خیٹی سوچ کی او دا دیگی خبر استا ختمی گی نو بیسا فرق دی رزق وعده رب العالمین من سره کړی دا به راکی اسباب لټوي خو اسبابو کې ځان مخ خرابوي خپل دین مه پرېږدئ دومره کوئ چې ستاسو ګزاره پرې روان وي دومره کوئ چې د انسانانو ته پکې محتاج نه فقط نور د هر څه ګورې زموږ نه پاتې وي او ټول به دنیا نه ځو وګوره رسول صلی الله علیه وسلم ته د رب العالمین دپاره هغه خپل خار پرېښودی مکه موږ خو وړوکې پټې کورګې یوسو کمرو کچار تو جی دینی دی اوباس سمار مگو تا ار سپری دی کچر کور نمو والا باسی رسول صلی اللہ علیہ وسلم دیجی کہ پر ار سپری خود دی او پر تائف کی یوازی ناس دی او اللہ سبحانہ وتعالی تخبر حالات بیانی بے باخر کی دوی ولا حول ولا قوة الا بک یا اللہ کسد طاقت تیز منگا ناغا استاد وجی ندے یعنی دی انسان خبر طاقت خبلیس نشتی چه اللہ نیگو اختینو انسان بسو کسا کولش اسو نشی کولش دا دوار رسول اسم کولش پا دغزی که دی ربیعہ دا زامن چی دی عطبہ و شیبہ دی خلاو بغباغ کی ناسو که رسول اسم او پا آگر تن که دوی دا اسلام غرد دشمنانو بلکی ردوانا پا آگر کسانو کیو چه بابو طالب پسی تلیو چه رخبر وارب پوکا چه دی منت خبر نکو یہ منت پرید چه خبر اولا ختمکو نو رسول جسم پا آغا باغ کی ناس دی اغو دوان رالو اویلی جدا خو سوکر آغا لی اویلی تی بایی پوش جدا خو آغا سرے دا کم چی مکہ کی لیگیا ہو اداوتو نوے کور نو دمر لپس لکی رحم راغے دا وینی اویلی دا دا حالت اویلی رسول جسم ستر ناس دا دواغانی کی اللہ تا نو دا اغوی سر یو غلامو یو مری و سرو نصرانی و نصرانی او دا غنمو عداس نو دیدوانو دی عداس توازو که وی دی خورا شن اپسی ورا غی وی دا انگور واری و دلی ویسی دتی مخی دا که دی او ارتو ویچی وی خوری دکی چی استرائی شوی دی او دی بوگی شوی دوم را لپا دو کی اگر رحمو عداس تا خپل کارو کولار ورا غی رسول صلی اللہ علیہ وسلم تے انگور کیے خواہو بے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تے کل خورا وی فلما وضع النبی صلی اللہ علیہ وسلم فیہ یدہو رسول صلی اللہ علیہ وسلم چے کرب ایلوف کی خبر اللہ اس کیے خواہو قال بسم اللہ بسم اللہ ہوئے بے خورا کوکو فنظر عداس فی وجہ عداس در رسول صلی اللہ علیہ وسلم تے زیرین کتو دے مختور کتو
بيوتوي والله قلامي دي قسمي ويدا خبري خو دي زي لخلق نكر تا بسم الله تكيوي دا خدلت بطعيف كي سرسو كي يدي رسول الله سمو تيو ومن أهلي ومن أي بلد أنت ولدت لكم خارنه تيتنا عشنا دي زي تغيط عجب دي أو الدين دي سره ناغوتي زي نصرانية ما وأنا رجل من أهل النينوى أو زد النينوى على قيام النينوى لا تشال أقلا يونس عليه السلام زد هذا على قيام الرسول صلى الله عليه وسلم من قرية الرجل الصالح يونس تلا غنيك شري ذكيري نيك يونس ابن متى تلا غنيك كيري عداس خال يانش الرسول صلى الله عليه وسلم وما يدريك ما يونس تاتي سبت يونس عليه السلام ذكيري لغنيك رسول صلى الله عليه وسلم ذاك أخي يغزى مرور كان نبيا وأنا نبي أغى نبي وزا أو زا نبي ما شكرا دا خبر رسول صلى الله عليه وسلم وكلا نو عداس اقدم دا رسول صلى الله عليه وسلم دا خبيه ولا سنة كلا ولا شروك ولا غا تنديخ كلا دا ربيع آغا زامن روي جوي كدو سلي لجي دا كلا ولكي نو دي بلت دي يو بلت وي أما غلامك وي مريخ الالار فقد افسده عليك خرابك ان انسى باجسك حق دين قبولك مسوي ويدغد انا خراب شو لابلانيه دغد بدي بچوك خراب جيجي ابلاني موليسي بسر مليزة وحبي سر جمعات كي ناس دي الار گرد ورش حلاك اي کمچه برابر شي اغا گرد ورش او کمچه گرد ورش اغا ده خلق سوي ويدا برابر ده ديزگي او کس ده شخصي پیزن اما اغا ما ته خپل قصه کوله وي موږ شپه ګرونه یو او اوس موږ سره درس کې ناست یو الله سبحانه وتعالی هدایت ورکړی دی اوس الله یې چېره هدایت ورکړي ما ته قصه کړې چې موږ شپه ګرونه یو او شپه ګوڼه ښه بېدینه وو صرف یو زه په کې یمه چې الله سبحانه وتعالی دې بیانونه دې خبرو د لاسه ما له هدایت راکړو نو اوس وي زما مور پلار وایي چې په دې هلکانو کې دای وران شي هغه نور که بېدینه کې که هر څه کوي ریالونه خو ګټي کنه نو دې خو ریالونه داسې نه شي ګټلی د هغو پیشه ولې ځکه چې دی پکې مونځ وایي دی پکې د دوا قصه کوي دی پکې وایي دا کار حرام دی دا حلال دی دی پکې تهجد هم کوي او دی پکې روجې هم یادوي او دی پکې دا وایي دی پکې درس کوي د ده مزدوري هغه شان خو نه شي کېدی کنه هغو خو ورته کار ویلی دی نو چې یو سړی ورته کار وایي او یو سړی پکې دینداري کوي د دواړو کې فرق وي که نه وي لازم پکې فرق وي نو عجیبه خبره دا ده چې اوس وایي زما مور پلار وایي چې په دې هلکانو کې دا لک خوخو پا دی یک دم ولسی چلو شو خوخو سی چلو لو شو حراک خراب و خوز برابر شو کنه دستی دی زین جور شو نه دیو دی بلت ہوئی وی سرائی در خراب کن دم دیل خراب شو او گرد ورشو با دیو تاسر کاروم نکی زی که دیسی دی سر مرگره شو نو بی تاسر سنکی نه اگو تی وی لکی عداس تباشی عداس ہوئی سری سرخ کنه ولی تا خود سرون اخ کرے سرون اخ کرے لاسون اخ کرے اگو تیوی اخبال مالک تیوی وی سیبا دا دی سڑی پشان غور انسان دزمکی بری مخبانی نیشتی دما دا دی سی خبر کردی جی دا خبر پیغمبر تا معلوم بل چاہتا نا معلوم بیو تیوی وی حکی عداس عداس وی تباشی دا اخبال دین چی تا پرینی دین دی غور دی حالانکہ دے نصرانے لے گورے دین جدا دے دے کی دا فائدر ہو دے جنہ باطل باطل ہوانا دے حق پروسو تو ٹور سی دے یوی ندے ہو تو جیسے تانے نخوا پکے گم سیدہ نصرانے ہو چا گور جی نصرانے بے ہم دین خو بدل لے کنا وی لگ دغا نصرانے تخلے خو چے دا خبر ہو نمان اور زکر یو علم خبر کولا اگوی وی زمانگو استاز دا خبر کرے و درس کی بیان کی اللہ وہ دا حق نصیب کرو نو بے عروس تا دا قصہ کرو لہا وی زمان کا استاذ وی چی او سڑے شیئے چی زمان پا دے شاگردانو کیو شیئے دی شی خوزان پا بزنزیرون وییو حسین و پاتمہ پا کئی جو کئی دی زمان سو نقصان کرو لیش نیچے کوئی لگیا دی جانا او کہ او سڑے زمان پا شاگردانو کی بریلے کی جو بریلے دی شی بریلے خو علوہ پسی گرزی او پا قبر پسی گرزی جو گرزی الوگانی دی مفر الوگانی خدیری دی و قبرون خدیری دی خو ما تیسو نقصر رسولی شی نیش جو سڑے دیو بندے شو جو دیو بزرگانو پوری و پدوی پوری وانخری پلانی با دیسی و پلانی با داوی و پلانی با دا کرامتی دیش راکھو دی دقیسو یو وی دی
خو چې اهل حدیث وهابي دنه جوړ نشي. نو دا خبر زما په دماغ کې زه به دنه تپوس کوم چې دغه درې کسان چې خیر دی اهل حدیث دي چېم خیر دی کمدې څه نقصان دی تا ته څه نقصان نه رسېږي. وي به زه میلاو شم ما ته جوستا صاحب ته هغه داسې خبر وکړه خو په دې زه پوه نه شوم چې لکه دا ولې نه اسرائیل حدیث کېږي اهل حدیث دي چې ما ته څه نقصان رسېږي وي نه دې کې نقصان دی دی چې اهل حدیث شي دی به زموږ غلطۍ نه خلکو ته بیانوي دی چې اهل حدیث شي دی وایي چې په ده کې دا غلطه خبر ده د قرآن حدیث خلاف بیا وایي په موږ پورې خطې دي زه نه وي نیولي وي بیا لکه موږ چې ته ښي طرف ته ځو دی وایي دا دلیل پرې وښایه که ګس طرف ته ځو دی وایي یو کاروبار ټول څه شي هغه ټپ شي نو ګوره اوس وایي که بریلی شي څه خبره نه ده که شیعه شي څه خبره نه ده خو دغه طرف ته لاړ نه شي دو عداس ته څه وایي وایي دا خپل دین دی ښه دی که نه په نصرانیت وشه خو دغه طرف ته وانه وړې عداس ایمان قبول کو او د دې سره د رسول صلی الله علیه وسلم د زړه سنسه تسلوی شو چې زه یو کس خو پکې ملګری شو. الله اکبر. یعنی په دومره غټه رحله کې پنځه اتیا کیلومتره رحله کې او په سختو مصیبتونو کې څو کسان ایمان راوړو؟ یو کس. او موږ چې د کور نه دوه میټره جومات ته راوځو درسو کې او څوک رانه خبره ونه مني نو بیا په سبا له وروره درسونه پرې داخله خبرې منل والی نه وي. او رسول الله دا غزینه پیاده لاړ او هغه ول خبره ونه منله بلکې الټه وی ټکو یو کس خبره ومنله. رسول الله صلی الله علیه وسلم واپس را روانو او په دې امتحانونو باندې راځي را روانو یو صابر انسان را روانو واپس غټه سینه ول الله ورکړې وه غټه سینه دا غټه سینه ول ورکړې ده او مخکې به د صبر خخ کاره شي. عائشه رضی الله عنها وایي وی مای ورز رسول سم ته وی چې هل اتا علیک یوم کان اشد من یوم احد. یا رسول الله یوم احد نو بتابه نه زیاته سخت ورځ درغلی دغه چې په احد کې د رسول صلی الله علیه وسلم تندې زخمی شو غاخي مات شو په دې مخ کې دنه د ټوپۍ هغه کړي دنه تلی وی اسو کې دنه تلی وی مخ زخمی شو یو کندوه اکندې د رسول صلی الله علیه وسلم په غلطی سره ولیدل زنګونی زخمی شو دا ټول حالت پر رسول زمه راغلی وې د دین سخت چې بتا راغلی رسول دې راغلی وکړ. لقد لقيت من قومك ما لقيت سقوم خو ما سره ډېر سکري ان هو ما دې مصیبتونه ما تر رسولي زه تنکړې ما خو سخت ورځ یو هغه چې تعیب ته تلې و ما د تذکر رسول په مدینه کې کوي نو بیا د رسول څخه ټول خبرو کړو بیا وی چې کله واپس را روان شوم فانطلقت زرا واپس شوم وانا مهموم او زه د غم او د هم نه ډک وم. لازم به سړی د غم او د هم نه ډکي چې دومره لرې نظر عالم او د دې خلکو دې رویې ته ګوره کم سه کم سړي کې ښه اخلاق وي ښه اخلاق هم په دوی کې نشته. یو څو ورځې هلته تېرې کړې بس سیرتونو کې لري چې لس ورځې هلته تېرې کړې نو وایي زه دغه ځای نه واپس را روان وم فلم استفق الا وانا بقرن الثعالب. قرن الثعالب على قيد تيرارس ان دغدي كيزل كبير شوم دي غمون را باسي دو قرن الثعالب ليس موجود قرن المنازل وي امي قاتس كم جي كيدي. فرفعت راسي لماشي اخبر سردي اسمان توجدكم فاذا انا بسحابه قد اظلتني نجي قرن بري وريزي وتكرر اغلي دبا مالا باسا نور اسمان تكشين دغو بدغزي كي وريز ده. فنظرت موت خبا غور سرقت فاذا فيها جبريل عليه السلام فبقي جبريل عليه السلام راح كان الشيخ فناداني وما توازك او وما تويتي ان الله قد سمع قول قومك لك الا تولي خبري اريد لي سجد ويتا تويلي او سيتا سركري دابي دي دي تسلي ولورك وما رد عليك ودوجكم رد عمل وغم الذي زلي وقد بعث اليك ملك الجبال او لبتبسي ملك رجل داري ما سرده پدې ملایکو کې یو ملک الله رعلی ګلې چې دا غرونو والے دی د الله په غرونو باندې مشر کړي لتامره بما شئت فيهم سجد زغوار هغه دې ملک ته وای دی به وکي کته وی چې دا غرونو پر ربن کوې طائف ته جوړه بن به کو او کوي چې نو چیت کې الټه پر واچو وي دې شی به وکي چې څنګه ته هغه شم بده وکي. وی فناداني ملك الجبال ناغم خبري شروع کړي ملك الجبال چې کوم فسلم علينا يا ولي بابا السلام واجه السلام عليك ورحمة الله وبركاته ببيوتي يا محمد
اوازي ما توكوي ما تويجي ذلك فيما شئت في سيدي خوخي يا غمان توه ان شئت ان اطبق عليهم الاخشبين كغواري دا ارسو بلا جرا بلكو غروب المنسكو باتي جي قيامته بوري فإذا ارسو بلا وطك دا غسابير انسان دا غتي سيني ولا جزايا رسول صلى الله عليه وسلم بل ارجو ان يخرج الله من اصلابهم من يعبد الله وحده لا يشرك به شيئا بل كوي زخو دا وميد ساتم شاء الله بدا دي خلقو دا ملاقانو نا دوي دا شاقانو نا دوينا ديسي اولاد بپیدا کی جاغو بدا اللہ بندگی کی اللہ سر بشرک نکائی او دیس ویشو دیس ویشو کونے شو اللہ دا غوینا دیس موحدین پیدا کر او پا دقا ٹیم کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم بخپل ربانی مضبوط امید دے دا غنے مضبوط یقینی پیدے او دا غیس سمرا پا اتم کالبانی غزوت حنین چی دا طائف والا را رسول صلی اللہ علیہ وسلم تا پراتو جلل وی منگ ماب کا رسول حنین اتم هجری کی دا هجرتنا وروس دا اتم کال پا اتم کال من غزو حنین شئی وکن اللہ سبحانه وتعالی پا آورز لی مسلمانانو خاص مرگرتیا کردی و پا کمزی کی پا حنین کی نو رسول صلی اللہ علیہ وسلم بس دا طائف نو واپس تا او دا رحلو جلی دا غن ندکاو دستانا دا غمونو ندکا رحلو پا دیلارا کی چی واپس را روانو دی واقعی دا بسیب بیشارو کو اگر که دا تفسیری واقعی دا نو بیوزی که رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا قرآن تلاوت کو نو پیریان و تنسو قرآن اوریدو نو اللہ تا پا قرآن کو تبیع اللہ دا خبر اکلا وَإِذْ صَرَفْنَا إِلَيْكَ نَفَرًا مِّنَ الْجِنِّ يَسْتَمِعُونَ الْقُرْآنِ پیغمبر ایک باس کسان پتا بس دغیر پیریان قرآن اوریدو واپس یا قولارو اخبر قوم لے دعوت ورکو قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن پیغمبر دی خلق توئے چی گرے پیریانو کی باز کسر ما تغوگی خود قرآن اوریدو فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا قل قوم توئے چی بخبر مگنن وارید يهدی إلى الرشد حق تسر وارید ولی دیزی که بزاد دا واقعینا لیا اللہ دی اقبل پیغمبر تاوی که انسانانو دا بان ایمان نرد پیریانو دا بان راولو خوشحاله کو بزن خوشحاله شو دیزی دعوت تی دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم که پا دغزی که انسانانو ایمان راولو خوچا راولو پیریانو یو غر جماعت چی دا ایمان راولو رسول صلی اللہ علیہ وسلم واپس را روان دی دا تفسیری واقعی خواست ما اشارو کردی يا رسول الله كيف تدخل عليهم وهم اخرجوك يا رسول الله بيا ما كيف تزيدوا وتويستيني او تاتي طول بانتظار دي وجني دي رجمشي رسول صلى الله عليه وسلم دي واجب خبروك يا زيد زيدوي ان الله جاعل لما ترى فرجا ومخرجا وان الله ناصر دينه ومظهر النبي زیر ویدہ تجھے کمی خبری کہے ویدہ کم سخت ہی تدخ کری جنب اللہ ویلار منگلو بیسی اللہ بوئی لازم دنی دن مرگرتیا کہے ویدہ اخبر پیغمبر برا اخکارا کئی ندر رسول صلی اللہ علیہ وسلم یقینو باقبل ربانی فلما انتہا الى مکہ کل جناور سیدو مکیتا لخوزاع قبیلی باز کسان دا غزیکون رسول صلی اللہ علیہ وسلم اگو تیوی دے خوراشا بسی ورلو ویتاسو جی مکیتا دن ورشی ویلتا مطعم بن عدی دے لدیر اوچت انسان اسلام نو قبول کرے خوصو اخلاقو دا غیرت پا دی کی دا سو دیو چک انسانو وی پا اقب بسی بور شی اگو تی سید ور بشی سو تو وی ورتو وی چی محمد را غلی صلی اللہ علیہ وسلم او توی چی مال امان را کچی زدن نوزن دن اگو با دیسی کول چی قبیلی مشران بو قبیلی بو نیچی تب چا بسی ورتلی استاس را چا دشمنی دن تب دیو قبیلی امان اغسطو چه مثال که پلانی علاقه که خالد ده یا مثال که عبدالله ده دوچت خلق تی نکزه مثال که ده خالد تا ده خبرو کم چه تما بخپل امان که والا نده به اعلانو که چه گره پلانی ده چا پا امان که ده زما پا امان که نبود را خلق سنوی نو جبیر عفو مطعم ابن عدی ده جبیر ده پلار ده زوی صحابی ده جبیر ابن مطعم مطعم ابن عدی بسی لار و توی ویژه و کسر اغلب داره خبر میگه خویر کمی که بهاره ویسیل سیل ورتو جرازه اوی اخبل زمانو تیوازو کو اخبل قوم را جمع کو کمچه دن سبب و توی اصل هوا چه وی زغری وای چه وی زغری
زغير تور واجه توري رواغستي دالون امر رواغستو او تي وكونوا عند اركان البيت دي كبي دسلور قطوني دا طول روني سي دي چب چب بي روض ريگي فإني قد أجرت محمد المغرب سليل أمان وركره او دا قرب اوغ غرد دغو جي أمان سليل وركو بيب گزاروش ندينا بدا غوي مرك خوخ دا باس صفات قرب اوغ دير وچت صفاتو چي وز قره وباز مسلمانو كم دا صفات نشتي خير رسول الله صلى الله عليه وسلم زيد بن حارثة وسره او دا قريش وتدشي خدكي خالتا چا امان ورکره ده کل رسول الله جو ويراغه او مسجد حرام تر داري كورغه او ركن لورغه ركن يماني باغيل اسرخ كو حجر اسود لورغه او دور كاتا منزيو كو او دا طول خلق راجم شوجي لسقي سر دا غين بعد مطعم بن عدي چه ده ودره دو پر اخبال اخبان سورو وي يا معشر قريش يا معشر قريش وي قريشيانو يو خبره ساتي جو گره سرنما پا امان كيلي نو جو گره دب نتا گزار با دمان كوي او نبا دتا سبب دي ردي واي او دا زامن طول دي سوالر وصلحية چه ولی کسی کیگی چه بیسه كو بیا با دا دفاع کرو چه امان دو كو دفاع ورد دفاع کی پا دي طريقه بان رسول صلى الله عليه وسلم راننا وتو مكيت نبي رسول صلى الله عليه وسلم وفادار انسان دي ناغسر جي چاخ کري دي نسا دي سي جواب ورکره جي منو جواب ورکره ده مسلمان شان دي چو مسلمان او درون انسان درون ده سر جي خوكي گنا نو طول عمر لستا ده خا لانه او ده کچه سري سر جي ده خوكي ده خسر کشكي لکه وزر ده لائقو ما پا کار وجه ما سر ده خوكي کره او ده مرد ده ما نسا مطلبو او ده ده کچه سري خبری درون سړی باندې چې خو کړو نو دی به عمر لته نه ری په غزوه بدر کې چې کله دا مشرکین مرداران شو په دې کوی کې پراته وو نو رسول صلی الله علیه وسلم سوی د کوی ته دې شو کتو او بیا هغه کسانو ته وکتو کوم چې هغو قیدیان کړي څو کسانو او یا کسانو نو هغه داسې ټول په لین کې ناستې او یا کسان او هغه طرف ته په کوی کې مردار پراته دي رسول صلی الله علیه وسلم خبر وکړه عجیبه او دا حدیث په صحیح بخاری کې دی لو کان المطعم بن عدی حیا وایي که چېرته مطعم بن عدی و ژوندی وي هغه مړ شوی و که هغه ژوندی وي ثم کلمنی فی هؤلاء او ما ته یې ویلی و چې دا اویا کسان پرېږده هؤلاء نتنا دا مرداران چې کوم دي که د دې اویا کسانو باره کې ما ته خبرې کړې لږ ترکتهم لما به د هغه لپاره پرېښودی لکه چې موږ سره په یو وخت کې منډه وهلې وه من سره خک کړو به یو وخت دګر درس پروت چې مسلمان به خکې د کافر سره به مخ اخلاق ساتي ترې بازو کسان دا مطلب دی چې لکه د کافر سره د دشمنی مطلب دی چې د بریتو نه به ویني ساسي او صرف په گزاري او ټوپک به او ډز به ولا لول وي نه بلکې د هر کافر د پاره خپل مسله ده حربی کافر جدا دے پا عہد و امن کی جدا غد جدا دے یہ طول سر با جدا جدا دا غد ساتھی چی حربی کافر نے تاغر جنگ نہ کی دا غد سر با خکولی اخلاق ساتھی اگر با دوکن اور کے دا غد تپوس لبا زی رسول سر با مدینہ کی یہودی سیدو کنو سیدو رسول صلی اللہ علیہ وسلم مسیح اکڑا روٹی رسول سن بورا ہے تپوس لبا اور اگر یہودی چی مڑکی دو زن کدن کہ رسول سن خوال ورگا دو کنو بیچی ایمان راوڑو نو دا ہر کافر دا پر جدا احکام دی دا طول یو شان نی پریمان دا عوام خلق نبوی گی زکر کارو ران کرے دی تفصیلی دے گی دی سر چی دے دا آغا رحلے ببارکی آغا مختصر خبر ختمی شوی کم رحلے چی دا درسونو دا سبقونو دا دین سوا دکوا سر درس پا کیو کنو آسی منگ بیانا کرا دیکھ غٹ درسونو دیکھ غٹ عبرتونو اللہ سبحانه وتعالی دی منگ لتوفیق را گی جبای من عاملو کو اللہ سبحانه وتعالی بمنگ کی یو دینی جذبه پیدا کی چې موږ د مرګ پورې د رب العالمین د دین خدمت وکړو او څنګه چې الله سبحانه وتعالی موږ په دې مبارک جمعه کې یوځای کړی دغه شان الله سبحانه وتعالی موږ د خپل خوږ پیغمبر صلی الله علیه وسلم زموږ د زړه غټ ارمان دی چې دغه انسان غوښ یو نظر وینو چې په طائف کې وشته شي چې دغه انسان یو نظر وینو چې دونه سخت تیرې کړي الله سبحانه وتعالی دې څنګه چې په دې جمعه کې موږ یوځای کړی دغه شان الله موږ په جنت الفردوس کې د خپل پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره یوځای کړي سره زموږ د مور پلار او سره د ټول مسلمانانو الله سبحانه وتعالى دي سچ منغو الله دي باغي من منغلا نعمل كور توفيق راكي